زما د دین اسلام ډیر عزت مندو مشرانو کشرانو او همزولو مسلمانانو ورونو او پکورونو کې ناستو ډیر د حیا او ډیر د غیرت نه ډکو میندو خویندو د دوو جمعو راسي د علم د علماو په فضایلو په مناقبو او د دې په مقام او مرتبه باندې مونږه مختصره گفتگو او تذکره شروع کړې و. مسلمانانو ورونو علماو په خپلو کتابونو کې او زمونږ کابرینو په خپلو مؤلفاتو مصنفاتو کې یو مسله دارا نقل کړې ده، وایي چې الله جل جلاله آدم علیه السلام کله پیدا کړلو د پیدایش نه وروستو الله قرآن پاک کې فرمایي وعلم آدم الاسماء كلها. الله رب العالمین آدم علیه السلام ته علم الاسماء ورکړلو د بعضی سیزونو د نومونو علم الله جل جلاله آدم علیه السلام له ورکړلو. آدم علیه السلام شیطان او عزازیل او ملائکی د دوی استوګنا او اوسیدل بسره په یو ځای باندې وو. الله تعالی چې کله آدم علیه السلام له علم ورکړلو تر د قیامت پورې چې بیا څومره سلسله د انسانیت برا روانه وي او څومره تیره شوې ده، دې ټولو ته الله رب العالمین د علم د علماء او د عالم مقام او مرتبه خودن د پاره یو لوی اعزاز الله جل جلاله آدم علیه السلام له ورکړلو. او هغه اعزاز داو چې کوم نورانی مخلوق د الله جل جلاله دی چې ملایکی دی، یاد وساتئ ملایکی د الله تعالی دومره پاک مخلوق دی، لا یعصون ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون، ذره د الله مخالفت نه کوي. چې کله نه الله پیدا کړی دی مشغول عبادت دی دا ملایکی او فرشتې. علماو یو مسله لیکلې ده، وایي چې کله الله جل جلاله الله تبارک و تعالی آدم علیه السلام له علم ورکړلو نو دې نورانی مخلوق او دې پاک مخلوق ته الله جل جلاله حکم وکړلو اسجدوا لآدم، تاسو آدم علیه السلام ته سجده ولګوئ. علما ولیکلی دي وایي دا الله جل جلاله د علم او د عالم غ مقام او مرتبه تر د قیامت پورې الله جل جلاله خپلو بندگانو ته ښیي. چې ګوره یو طرف ته ملایکی دي نورانی مخلوق دی د الله ذره برابر ګنا نه کوي، بل طرف ته آدم علیه السلام دی تعلق د بشر او د الله بندگانو سره دی، خو چې الله علم ولا ورکړلو ټولو ملائکو ته الله حکم وکړلو اسجدوا لآدم، تاسو آدم علیه السلام ته سجده ولګوئ. علما ولیکلی دي وایي دین الله د علم غ مقام او مرتبه مونږ او تاسو ته راښیي چې ملائکی الله جل جلاله د دې علم د وجې نه آدم علیه السلام ته سر به سجود وګرځولې. معلومه دی دا خبره شوله چې الله تعالی د ملائکو په مجلس کې هم عالم او علم له یو لوی مقام ورکړی دی. او بیا علماو یو مسله لیکلې ده، وایي ملائکو ته خو الله حکم وکړلو چې تاسو آدم علیه السلام ته سجده ولګوئ. په ملائکو کې چې د ټولو نه اولنۍ سجده چا لګولې ده وایي دا اسرافیل علیه السلام دی. په لویو
او مقرب فرشتو کې دا څلور غټي او لوی او مقرب فرشتي دي. په دې څلور لوی فرشتو کې یو فرشته اسرافیل علیه السلام ده. علما یو مسله لیکلی ده وایي چې کله الله تعالی دوی ته د آدم علیه السلام په طرف باندې د سجدی لګولو حکم وکړلو نو ټولو نه اولنۍ سجده اسرافیل علیه السلام ولګوله او الله تعالی د یو عالم او د علم په قدر او په احترام باندې اسرافیل علیه السلام لکم مقام ورکړلو. دا ماشومان رخصت کې کور ته لاړ شي. اسرافیل علیه السلام په ملائکو کې د ټولو نه اولنۍ سجده ولګوله. الله تعالی یو اعزاز ورله ورکړلو او هغه اعزاز سو قیمتي خبره علماو لیکلې ده وایي څومره قرآن عظیم الشان چې دی څومره قرآن پاک چې دی د بسم الله او د الحمد نه راواخله تر د وناسه پورې چې څومره قرآن عظیم الشان دی دا ټول په ټوله قرآن پاک الله جل جلاله د اعزاز او د انعام په توګه باندې د اسرافیل علیه السلام په تندي باندې ولیکلو. داغه چې کوم تندی دی داغه په ټنډه او داغه په تندي باندې الله جل جلاله ټول قرآن پاک ولیکل. ولې؟ ځکه په علماو اعزاز الله جل جلاله ته دا انعام ورکړلو چې تا د یو عالم قدر وکړلو تا د علم قدر وکړلو او د ټولو نه اولنۍ سجده دې ورته ولګوله الله د ده په تندي باندې مکمل قرآن عظیم الشان ولیکلو. او د دې مد مقابل دوی سره په جنت کې یو اوسیدونکی ملګری او د الله تعالی ډیر عبادت گزاره حتی چې علماو یو قیمتي نقطه دا ذکر کړې ده وایي شیطان او عزازیل چې دا د ټولو شیطانانو جد امجد دی د ټولو سردار دی د شیطانانو دغه عزازیل د شیطان د آدم علیه السلام ته سجده ونه لګوله. الله ته وایي الله زه به درته څنګه سجده لګوم خلقتنی من نار وخلقته من طین الله زه دې د اور نه پیدا کړی یم وخلقته من طین او دې د خټې او د خاورې نه پیدا کړی دی نو په اور کې خو رفعت او بلندی پرته ده او په خاوره کې خو ښکته غورځېدللی اور په بره باندې ځي او خاوره په ښکته باندې ځي. عزازیل او شیطان الله ته وایي ای الله اسجد لمن خلقت طینا ای الله زه هغه چا ته سجده ولګوم چې تا د خټې نه پیدا کړی دی. ډیره قیمتي خبره علماو په دې کې ذکر کړې ده. د دې آیاتونو په ذیل کې علماو یو قیمتي خبره ذکر کړې ده وایي اولنۍ مخالفت عزازیل وکړلو د یو عالم د سجدې نه انکار وکړلو د علم د عظمت او د قدر نه انکار وکړلو سره د دې چې دا عزازیل او د ټولو شیطانانو دا سردار د الله ډیر یو عبادت گزاره بنده و د الله په مخلوقاتو کې ډیر یو عبادت گزاره و ډیر د الله عبادتونه به کول او علماو تر دې پورې نقطه لیکلې ده وایي دې عزازیل او شیطان د ځمکې په ګوټ ګوټ باندې د الله د تعظیم او د الله د عبادت سجده لګولې ده خو چې کله یو عالم د عظمت نه د انکار وکړلو او د علم د عظمت او د مرتبې نه د انکار وکړلو علماو مسله دا لیکلې ده وایي د یو سجدې نه په انکار باندې الله تعالی دې د جنت نه را بهر کړلو. څومره لویه عجیبه خبره ده د دې وجې علماو لیکلي دي وایي د دې آیاتونو مبارکو نه معلومه دا شوله چې ملایکې د الله ډیر پاک مخلوق دی د الله نورانی مخلوق دی ذره د الله نافرمانی نه کوي. امونږ او تاسو یو مسلمانانو وروڼو چې ګناه هم رانه کیږي خطا هم رانه کیږي نافرمانی هم رانه کیږي مونږ د الله بندگان یو ډیر کمزوري یو خطا او ګناه رانه کیږي خو ملایکې د الله نافرمانی نه کوي. قرآن په دې باندې دال لی د قرآن نصوص او آیاتونه په دې باندې دال لی چې هغوی د الله نافرمانی نه کوي.
الله د حکم مولا مخالفت نه کوي نو دغه پاک مخلوق چې فرشتي دي الله د علم د وجینا ادم علیه السلام ته په سجده باندې وګرځولې علماو یو عجیب خبره ده لیکلې ده وی په دې وخت کې الله تعالی آدم علیه السلام ته علم الاسماء ورکړو یو څو د دنیاوی د روزګار او د کسب چې کم آلات تي الله دا غي نمونه ورخودلی وو اوس کې یو سړی علم د اسماء حسنا و یاد کی یو سړی علم د قران یاد کی او یو سړی علم د احادیث و یاد کی نو بیا بدل الله څومره لوی مقام او څومره لوی مرتبه ورکي آدم علیه السلام مسجود الملائکه وګرځول د علم د وجه نه عزتمند مسلمانانو وروڼو دې سره تړلې علماو یو مسله لیکلې ده سلیمان علیه السلام د الله پیغمبر وو او لوی شخصیت الله پیدا کړو او یو لوی سلطنت او بادشاهي الله ولا ورکړی وو سلیمان علیه السلام تاسو به د علماو نه بار بار داغه تذکری اوریدلې وي سلیمان علیه السلام د الله په لویو بندگانو کې دی د الله په بر گزیده بندگانو کې دی او الله تعالی ورته په ټوله دنیا باندې سلطنت بادشاهي او حکمرانی ورکړی وو سلیمان علیه السلام یو ځلې اعلان کوي خپل ما تحت ته دا غچ څومره ما تحت دي او پچا باندې د بادشاهي ده د یو ملک سلطاینا او بادشاهینا او حکمرانه ده د بلقیس په نوم باندې ده زنانه ده خو الله ول حکومت او حکمرانی ورکړې وه سلیمان علیه السلام اعلان کوي وې زما په دې ما تحت خلکو کې داسې یو سړی شته دی چې د تخت بلقیس ما ته په لږ وخت کې راورسی عفریت په نوم باندې یو جن او پیری ورسره ناست و قال عفریت من الجن دا عفریت په نوم باندې جن او پیری سلیمان علیه السلام ته وی انا آتیک به زه به درته دا تخت راوړم قبل ان تقوم من مقامك استاد زینا د پاسیدلو نه مخکی مخکی اگر تخت بلقیس بتا ترا ورسوما سلیمان علیه السلام مرتوی نه پدې کې خو ډیر وخت لګیږي زه چې د زینا پاسم زما دلته پدې ناسته کې خو ډیر ټیم بلګیږي ما ته دا تخت زر پکار دی مفسرین یو مسله لیکلې ده وی په دغه وخت کې د سلیمان علیه السلام په ما تحت کې یو سړی آصف ابن برخیا دا غنوم و الله ولا علم ورکړو ډیر پاسې دو او سلیمان علیه السلام ته وی انا آتیک به زه به درته دا تخت راوړم قبل ان یرتد الیک طرفک دومره زر به درته راوړم چې سترګې دې پټي او واپسې کلاوي یا کلاوي دې واپسې بندوي نو دې سترګو د پړک په اندازه باندې چې څومره وخت په دې کې لګیږي دا تخت به زه دله راوړم علماو لیکلي دي آصف ابن برخیا چې د سلیمان علیه السلام په ما تحتو کې دی دا هغه سړی دی چې د چا متعلق قرآن ویلی دی قال الذي عنده علم من الكتاب الله اكبر قال الذي عنده علم من الكتاب علماء لکلی دی ویدل الله زور و قوت دا علم ورکړو د علم په زور او په قوت سره د علم په پاور او په طاقت سره سلیمان علیه السلام ته وی انا آتیک به قبل ان یرتد الیک طرفک ستا سترګې چې پړک وهي ستا د سترګو د پړک نه مخکې به مې تخت بلقیس تا ته رارسولی وي علماو لیکلي دي د ده دا وینا وه سلیمان علیه السلام سترګې پټې کړلې چې واپس یې کلاو کړلې تخت بلقیس ده ته مخې ته پروت و قال الذي عنده علم من الكتاب ولما ولي كلدي وعلم لا الله دمر لوي قوة وطاقة وركڑا دي عزت مند مسلمانان ورونو یوازې دا هم نه خضر علیه السلام تاسو به بار بار د علماو نه د قران او د تفسیر په درسونو کې یو واقع اوریدلی وی د الله جل جلاله ډیر یو لوی او عظیم شان پیغمبر دی موسی علیه السلام اغه ته خلق موسی کلیم الله هم وای ځکه الله جل جلاله سره به هم کلامی کوله الله سره بده هم کلام خبري به ور سره کوله
دا د الله برگزیده او نزدې پیغمبر دی. او بل طرف ته خضر علیه السلام علماو لیکلی دي وای اتفاق په دې باندې دی چې خضر علیه السلام له الله نبوت نه و ورکړی، پیغمبری الله نه و ورکړی، خو دا یقیني خبره ده چې الله تعالی دته یو لوی درجه تقوا ورکړې وا، یو لوی درجه بزرگی الله ورکړې وا، او یو لوی درجه ولایت الله ورکړو. خودی سره سره علما لیکلی دي وی خزر علیه الصلاه والسلام متعلق الله قران کې وی علمناه من لدنا علما، الله وی دته مونږ د خپل طرف نه علم ورکړو. او بیا علما لیکلی دي چې دا علم تکوینی و، تکوینی معنا دادا چې په څه باندې د دنیا نظام چلیږي، زبا پزمکه کې کروند څنګه کومه، زبا گاڑی څنګه جوړومه، زبا کور څنګه جوړومه، زبا آبادی څنګه جوړومه، د دې چې کوم علم دی دې ته تکوینی علم وای. او بل طرف ته علم د قران دی، او علم د احادیث دی، علم د فقه دی، علم د شریعت دی، دې ته علم تشریعی وای. مونږ ته چې په قران او احادیثو کې کوم فضائل د علم ذکر شوی دی هغه د علم تشریعی دی. علماء لیکلی دی وی خضر علیه السلام له الله علم تکوینی ورکړو، دنیاوی امور علم الله ولا ورکړو، خو دی علم ورکول د وجنا الله خپل یو لوی پیغمبر ته حکم کوي موسی علیه السلام ته وی ورسه کس دکړه کول غواړي کس یادول غواړي لارشه خضر علیه السلام له. علماء لیکلی دی وی علم هغه مقام الله مونږ او تاسو ته راخی، مرتبه یې الله راخی. خضر علیه السلام پیغمبر نه دی، الله نبوت نه دی ورکړی، الله پیغمبری نه دی ورکړی. او بل طرف ته الله پیغمبر ته حکم کوي ورشه هغه نه زده کړه وکړه. وی دینه معلومیږي دا چې علم الله جل جلاله په نیز باندې دومره لوی مقام او مرتبه لري چې الله انبیاءو ته حکم کوي، خپل پیغمبر ته حکم کوي ورشه خضر علیه السلام له دا هغه نه زده کړه وکړه. یوازې دا هم نه عزتمندو مسلمانانو وروڼو، علماو په خپلو کتابونو کې یو عجیبه خبره دا لیکلې ده، تاسو توجه راړول غواړم، ډیره قیمتي خبره ده. علماو لیکلي دي وی یو انسان دې هم دا نه وایي چې علم زده کول ګران دي، یا علم هغه زده کړې صفت په ما کې نشته دی. علماو یو ډیره قیمتي خبره دا لیکلې ده وی هر انسان نارینه ده او که زنانه ده، هر انسان نارینه دی او که زنانه ده، په دې ټولو کې الله جل جلاله فطری جذبه د علم اچولې ده. تاسو لازم مثال درکوم، علما لیکلي دي هر نارینه او زنانه چې مطلق بالغه دی او عقل یې په ځای باندې دی، دې سلیم الفطرت دی او دې سلیم العقل دی. علما لیکلي دي وایي په ده کې الله د علم جذبه اچولې ده، په ده کې الله د علم ماده اچولې ده. ولو که یو سړی په سپینه ږیره باندې ولې نه دی، یو سړی عمر رسیده او ډیر عمر والا ولې نه دی، په دکې هم الله د علم د زده کړې هغه ماده او جذبه اچولې ده. او بیا زمونږ کابرینو په خپلو کتابونو کې د دې مسلې یو مثال ذکر کړی دی. علماو لیکلي دي وی علم ویلې کېږي پہچان ته، معرفت ته، د یو شي متعلق زده کړې ته، د یو شي متعلق معلومات حاصلولو ته علم وی. وی چې کله یو ځای کې جمع جوړ شي، خلک ډیر راجمع شي، خلک ډیر راجمع شي، څو کسان سره ودرېږي، هر انسان کې الله فطری د علم جذبه اچولې ده، الله هر انسان کې فطری د علم ملکه اچولې ده. وایي دې ځي د هغې نه معلومات کې څه چللی، لکه ولې راغونډ شوی یې، خیر خو دی که نه، دا خلک څنګه راجمع شوي دي. وایي په ده کې الله اوس د دې معلوماتو حاصلولو او د علم او د معرفت حاصلولو الله هغه فطري جذبه په ده کې اچولې ده. دی غواړي دا خبره چې زه لاړ شم او دې مجمع نه معلومات وکړم، ولې راجمع شوي یې، خیر خو دی، څنګه راغونډ شوی یې، ولې سره په یو ځای باندې ولاړ یې. علماو لیکلي دي وایي دا دلیل د دې خبرې دی چې په هر سړي کې الله جل جلاله د معرفت او د پیژندګلا او د معلوماتو حاصلولو یو فطري جذبه یې خوستې ده. که دا په لاره باندې سپین ږیری روان دی، هم معلومات کې لکه څنګه دا خلک راجمع شوي دي، لکه څنګه دا خلک دلته ډېر ولاړ دي،
لکه څنګه دلته یو ډله او جماعت جوړ شوی دی. وایي دا د دې خبرې دلیل دی چې علم او زده کړې هغه ماده او صفت الله په هر یو سړي کې اچولی دی. او بیا علماو یو قیمتي خبره دا لیکلې ده، ډېره قیمتي خبره، وایي الله جل جلاله د انسان د اعضاو د بدن یو عجیبه طریقې باندې تقسیم کړی دی. انسان په بدن کې درې قسمه کلی آباد دي، انسان په بدن کې درې قسمه خلق آباد دي، د انسان په بدن کې درې قسمه اعضاء او اندامونه آباد دي. علما ولیکلي دي یو قسم کلی، یو قسم آبادی، او یو قسم اعضاء او اندامونه د بدن داسې دي چې په هغې کې الله جل جلاله د زده کړې ماده او د زده کړې صفت اچولی دی. او دویم قسم علما ولیکلي دي د انسان په بدن کې هغه کلی، هغه وادی، هغه بستی او هغه اعضاء او اندامونه دي چې د هغې په ذریعې سره انسان کار، کسب او مزدوري کوي. او دریم قسم د انسان په بدن کې هغه اعضا دي، هغه اندامونه دي، هغه وادی ده او هغه کلی دی چې د هغې په ذریعې سره انسان د خپل مال، د خپل خوراک، د خپل سکاک، د هغې حفاظت ورباندې کوي. علما ولیکلي دي چې کوم سره انسان مزدوري کوي، کسب کوي، هغه د انسان لاسونه دي، هغه د انسان خپې دي. یو سړی چې په لاسونو باندې کنډم وي مزدوري نشي کولی، یو سړی په خپو باندې کنډم وي کما حقه دی مزدوري نشي کولی. نو چې کوم د انسان د مزدوری کلی دی، د مزدوری وادی ده، د مزدوری اعضا او اندامونه دي، الله د ټولو نه لاندې وګرځول. دویم نمبر باندې د انسان د مال او د خوراک او د سکاک د حفاظت کلی، وادی او اعضا دي چې هغه خیټه ده، هغه کلمی دي، هغه معده ده، هغه د انسان زړه او جیګر دی، الله تعالی د ټول بدن تر منځه وګرځول. او په دریم نمبر باندې انسان د علم د زده کړې وادی او کلی دی، انسان د علم د زده کړې اعضا او اندامونه دي. سترګو په ذریعې سره انسان زده کړه کوي، غوږونو په ذریعې سره انسان زده کړه کوي، دماغو په ذریعې سره انسان زده کړه کوي، د ژبې په ذریعې سره انسان خودنه او زده کړه کوي. الله تعالی د علم هغه اعضا او اندامونه په بدن کې د ټولو اعضاو نه بره کېښوده. دماغ د ټولو نه بره، سترګې ورپسې بره، غوږونه ورپسې بره، ژبه ورپسې بره. علماو لیکلي دي دا دلیل د دې خبرې دی چې انسان په دنیا کې پاتې کیږي، خو د دنیا چې څومره سیزونه دي په دې ټولو کې الله جل جلاله کا فوقیت ورکړی دی، الله کا مقام ورکړی دی، او الله کا مرتبه ورکړی ده. دا یې علم ته ورکړی ده، دا یې اسباب د علم ته ورکړی ده، دا یې آلاتو د علم ته ورکړی ده، او دا یې علماو او د دین طلباو ته ورکړی ده. د دینه لوی علامه د علم د ښکاره کیدلو بسوی عزتمند مسلمانانو وروڼو چې الله تعالی نورانی مخلوق ته ملائکه او فرشتې چې ذره د الله مخالفت نه کوي، ذره د الله نافرمانی نه کوي، دی ملائکو ته الله حکم کوي اسجدوا لآدم. تاسو آدم علیه السلام ته سجده ولګوئ، اولی سجده ولګوئ. الله د سجدې نه مخکې په قرآن کې تذکره دا کړې ده، وعلم آدم الاسماء كلها. الله آدم علیه السلام ته علم الاسماء ورکړو، علم اسماء الالات الله ولا ورکړو. په دې بنا باندې الله ملائکو ته حکم کوي اسجدوا لآدم، تاسو آدم علیه السلام ته سجده ولګوئ. که د انسان په بدن کې وګورئ چې په کوم څه سره زده کړه او علم حاصلیږي، هغه اندامونه الله د ټولو نه بره خوستې دي. یوازې دا هم نه، یو قیمتي خبره تاسو ته کول غواړم. زمونږ په اکابرینو کې یو لوی شخصیت دی او یو لوی عالم دی چې په علماو کې یو زلن دستوری دی، او د اکابرینو علماو د صف اول یو لوی عالم دی، امام سفیان ثوری رحمت الله علیه. علماو کې دا هغه نوم د چانه پټ بنا نه دی. امام سفیان ثوری رحمت الله علیه په حواله باندې علماو یو مسله لیکلې ده، ډیره قیمتي مسله ده. سفیان ثوری رحمت الله علیه لیکي، وایي چې کله د مدرسې او د علم او د جومات ته د زده کړې په نوم باندې د کور نه یو طالب علم را روان شي، دا ګورې ډېره قیمتي خبره ده. سفیان ثوری رحمت الله علیه لیکي، د هغه په حواله باندې علماو مسله دا لیکلې ده،
وی چکل یو طالب علم د کور راووزی او د علم د زده کړې په نیت باندې راوته دی چې زبا علم زده کوم زبا عالم جوړیږم او نیت خالص وی نیت داوی چې زپ دې علم الله او پیجنم د الله رسول پی او پیجنم زپ دې علم باندې تقوا خپل کم خوف خدا خپل کم خشیت الهی خپل کم د علم زده کما زی په عمل کرا ولم زی خلق ته وخایم په علم زده کړه خو دنه کې د نیت خالص او د مدرسې طالب علم دی سفیان ثوری رحمت الله علیه لیکي وی د نیت ته خلوص نورستو چې کله طالب علم د کور راووتلو په مخ د ځمکه باندې چې څومره بندگان د الله بیا پاتې کیږي چې څومره بندگان د الله دی په دې کې کمالدار دی که غریب دی په دې کې سړی دی که زنانه دی په دې کې ځوانان دی که سپینګری دی په دې کې ماشومانان دی که بالغ دی په دې کې ضعیفه دی په دې کې قوي دی چې څومره بندگان د الله دی ټول پټول باندې سفیان ثوری رحمت الله علیه لیکي وای نیت ته اخلاص نه ورستو د دغه مدرسې د طالب علم نه په مخ د ځمکه باندې بل څوک بیا افضل نشي ګرځېدلای ډېره قیمتي خبره ده د علم په تکل کې چې کله یو طالب علم د کور راووزي او دې په ترخ کې کتاب راوالي دی وایي زه به استاد ته مخې ته کینم زه به زده کړه کوم زه به علم یادوم صرف به یادوم نحو به یادوم منطق به یادوم اصول به یادوم اصول فقه به یادوم فقه به یادوم اصول تفسیر به یادوم قرآن او حدیث به یادوم د احادیث او اصول به یادوم معانی بیان او بلاغت او بدیع به یادوم په دې غرض د کور راوتی دی او نیت یې دا دی چې په دې ماته الله رضا را نصیب شي علماو لیکلي دي او خاص کر سفیان ثوری رحمت الله علیه په حواله باندې لیکي وی بیا په مخ د ځمکه باندې د دې طالب العلم نه بل څوک افضل بنده په ځمکه باندې نشي کیدلی دا وی د ټولو نه افضل سړی دی ځکه دا د علم په تکل کې راوتی دی او نیت خالصه د الله رضا ده وی دا د ټولو نه افضل سړی دی څومره لویه خبره ده یوازې دا هم نه علماو یو روایت را نقل کړی دی وی چې کله یو څوک د کوره ووځي ډېره قیمتي خبره ده من کان فی طلب العلم علماء روایت را نقل کوي وی کم یو سړی چې د علم په طلب کې وي د کوره راوتی دی نیت او غرض یې دا دی مقصد او مراد یې دا دی مطلوب او مقصود یې دا دی چې زه علم طلب کما زه علم زده کما ما نه عالم جوړ شي من کان فی طلب العلم کم یو سړی چې د علم په طلب کې دی کانت الجنه فی طلبه علماء لیکلي دي کانت الجنه فی طلبه وی د ده په طلب کې جنت لګېدلی وي دی لګیا وي د علم طلب کوي او جنت لګیا وي د ده طلب کوي وجه علماو دا ښودلې ده چې چونکه علم لا علماو لا د مدارسو طلباو لا قراو حضراتو لا حافظان و حضرات ولا الله یو مقام ورکړه ده من کان فی طلب العلم کم یو سړی چې د علم په طلب کې وي کانت الجنه فی طلبه وی جنت د په طلب کې لګېدلې وي او بیا علماو یو عجیب خبره د ټولو عجایبونه ډیره عجیب خبره علماو دا لیکلې ده حدیث مبارک کې راځي نبی مهربان علیه السلام فرمای العلم نور وی العلم دا نور او رڼا ده بیا د دې روایت پیش نظر علماو یو مسله دا لیکلې ده و یو نور او یو نور دا هغه دی چې د اسمان په لمنو باندې راخیږي او دویم نور او دویم رڼا دا د هغه علم ده چې د قرآن او د احادیثو نه راوتی وي علما لیکي وایي چې کوم نور او رڼا او نور د اسمان په لمنو باندې روز مره توګه باندې راخیږي د هغې نور نه په څو چنده باندې د علم هغه نور او رڼا افضل او بهتره ده او د دې علماو یو وجه ذکر کړې ده وی اسمان په لمنو باندې راختون کې نور او رڼا د دې روحانیت د دې ځلېدل د دې غپړقا دا صرف د ورځې ده د شپې د هغې غروب وشي د شپې هغه وغورځېږي د شپې هغه ډوب شي خو د دې مدې مقابل علم دی چې هغه د ورځې هم رڼا کوي هغه د شپې هم رڼا کوي هغه په هر حالت کې لګیا وي او خپل رڼا خوري او بیا علماو د دې په مثال کې یو واقعه را نقل کړې ده زمونږ په اکابرینو کې یو لوی شخصیت تیر شوی دی شیخ العرب والعجم مولانا حسین احمد مدنی رحمت الله علیه
یو عجیب شخصیت تیر شوائے دے دیر عجیب شخصیت وی دا انگریز خلاف دا جہاد پا فتوہ کی کہ شیخ الہند رحمت اللہ علی سر فیرست او دا صف اول مجاہد یادیگی نو دا غب شاہ باندی چو ملگری دا دی چی سم شانا بشانا پکلکا باندی دا سر دا جہاد پا فتوہ کی مضبوط ولا دا فیرنگیانو خلاف چکلا شیخ العربی والعجم مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علی جلسی جلوسونا او تحریکی ازادی شروع کرلو نو چکل با دارلوم دیو بند تر آگئے دشپی یا و بجا بوا دو بجی بوی جلسی جلوس نبا فارغ شو دا خلق و مصروفیاتو نبا فارغ شو دا مدرسی کی چمر طلبا دی دا بخاری شریف لستون کی چمر دا دارلوم دیو بند طلباو دا مدرسی چوکی دار تی وینا کردی و چی کلا شیخ الہند رحمت کلا مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علی مدرسی تراش وی گور دانگا عادت دادے چی او دس چار ادام کی او دا ٹولو نا اول پا جماعت کی تحجد کی اگی نروس تو بیا نور معمولات تر سر کی نو دا مدرسی چوکی دار تا طلباو دا مدرسی طالب علمانو یو خبر کردی و وی چی کلا دے دا تحجد و نفارغی گی او دے دا تحجد و سلام سر خی چی مونگ دی دمرا وقتی پاسولیو چی دے تحجد خلاسی چی مونگ دا پس متصل درسگاہ آباد کردی وی مونگ دا درس حلقہ برابر کردی وی مونگ دا درس دا طلبا و جماعت برابر کردی وی ہم دا غشانی بکی دلا یو بجب و دو بجیب وی مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ با دشپی دا تحجد نفارغ شو سلام بی اوسر خول بل طرف تا بشا تا طلبا ناس تو دا بخاری شریف دا درس حلقہ با ولگی دلا علماء ولی کلی دی یو آغا نور دے چی دا ورزی راو خیجی گی ما خام سر دا غی غروب شی اگر ڈوب شی او بل طرف تا دا علم نور و رنا دا دا ورزی هم دا غی خوراول و رنا وی دشپی هم دا غی خوراول و رنا کی گی تاسو بکتلی وی دا مدارس علماء دا شپی ترنا وقت پوری بازی کتابون درس کئی دا مدارس طلباء سہر وقتی پدری او پدونیمی او پدرینیمی بجی باندے طالبین مان غریبانان مدرسہ کی پاسی گئی طول اشپن پا علم پا قرآن و حدیثو کی تیرش او طول او رزم پا قرآن او پا حدیثو کی تیرشی او عجیب خبر دادا مشہور تابعی دے حسن بصری رحمت اللہ علیہ دلوی پیمانی تابعی دے حسن بصری رحمت اللہ علیہ لکی وی اللہ تعالی پا منگ باندے پا طول امت مسلمہ باندے احسان دا علماء پا شکل کی کرنے دے دا علم پا شکل کی کرنے دے حسن بصری رحمت اللہ علیہ لکی وی کچر دا علماء نوائے کچر دا علم نوائے اغلی کی وی قسم دے وی دے انسانانو با زندگی دے حیواناتو دے سارو دے زناورو او دے ڈنگرو پشانی تیرہ ولی نن کمونگا مور پی جنو دا دے علماء برکت تے کمونگا پلار پی جنو دا دے علماء برکت تے کمونگا ورور و خور پی جنو قسم دے دا دے علماء برکت تے کمونگا کشر و دے مشر اغا داب و احترام و شفقت پی جنو وی دا دے علماء برکت تے وی اللہ پا امت باندے احسان دے علم او دا علماء پا شکل کی کڑے دے قسم دے عزت مندو مسلمانان روڑو پا ار لحاظ او پا ہر میدان باندے منگو تاسو دے علم تا محتاج ایو او پا ہر میدان کے پا ہر محاظ باندے پا ہر زیکے اللہ جل جلالو علم لے یو مقام و مرتبہ ور کڑے دا علماء یو خبر علی کلے دا و یو عزت آغا دے چی سڑی تا پا مال باندے میلاوشی تاسو تمام پتیر جمعہ یو تذکرہ دا کڑی ہوا خپل کشنان علماء کے قسم دے تاسو با پیادے گئے داد فلانی عالم پلار دے داد فلانی مفتی سے پلار دے داد فلانی شیخ سے پلار دے علماء علی کلی دی و یو عزت آغا دے چی سڑی تا پا مالدارے باندے ملوش پا مالدارے باندے چا تا حاصل ش او دویم عزت آغا دے چی پا علم او دینداری باندے چاہتا بیلاوش علماء علی کلی دی وی دمال پا ذریع ملاوی دون کہ عزت دا قسم دے فانی دے دم رفانی دے چی پا خپل جن باندے تاسو نظر واچا ہوئے بیر دا سے مالدار خلق چی تاسو با پا خپل جن کی داغی مالداری لیدلی وی تاسو با داغی دے عزت
او داغی د عزت نرستو زندگی چې شمدید گواهان یې چې یو طرف ته الله د مال په وجه غی له عزت ورکړو چې بیا کله غی نه مال تلای دی بیا تاسو ګورئ چې داغی عزت باقی پاتې دی کنه دی پاتې خو بل طرف ته کم عزت په علم باندې حاصل شي په دینداری باندې حاصل شي علما ولیکلی دی وې دا عزت باقی دی په دې باندې فنا ناراضی په دې باندې زوال ناراضی په دې کې کمی ناراضی او عجیب خبر دادا چې کوم یو عزت الله په علم باندې سړی لور کی علم په صحیح مانو کې علم ربانی وی علم د قران او د حدیث وی وی په دې علم کې الله جل جلاله دوام چولې وی په دې باندې فنا ناراضی په دې زوال ناراضی دا عزت الله باقی ګرځولې دی دا عزت الله دائمی ګرځولای دی په دې عزت باندې چرته فنا ناراضی عزت مند مسلمانانو وروړو علما یو خبره لیکلې ده وې مجلسو فقيه خيرم من عباده 60 سنه وې یو فقيه سړی لاړ شي دینه قیمتي خبره ده مونږ دې سوچ کې هر وخت لګیدلې یو افلانې سړی ډیر مالدار ده فلانې سړی سره دولت ډیر دی فلانې سړی دسې دی فلانې سړی هغه سې دی ما او تاته علما یو روایت ذکر کوي او په دې روایت باندې یو دعوت رانه راکوي علما لیکي وایي مجلس فقیه واحد خیر من عباده 60 سنه وایي لاړ شه یو فقیه او یو عالم چې د قران او د احادیثو سم عالم دی او تا ته خود نه کوي ته د هغه نه زده کړه کوي مجلس فقیه خیر من عباده 60 سنه وایي داسې عالم سره یو مجلس کول ولو که لږ ولې نه دی ولو که لږې لحظې دپاره ولې نه دی خو تا هغه سره کېناستې مجلس دې ورسره وکړلو علماو لیکلي دي وایي دا مجلس کول خیر من عباده 60 سنه وایي دا د شپېتو کالو د عبادت نه اولا او افضل دی یو عالم سنه ناس تکول لگا کول خیر من عبادت 60 سنه دا د شپې تو کالو د عبادت نه افضل ده او یو قیمتي خبره ده دا علما ولیکلی دي و نوم العلماء عباده نوم العلماء عباده دا د احادیثو نه معلومه خبره ده د علما فتوا په دې باندې ده نوم العلماء عباده وې چې کله عالم سره ودشي دا خوبیم الله په عبادت کې شماري او د دې پسې پشت علما یو نقطه ذکر کړی ده وې د عالم دا خوب الله په عبادت کې ولې شماري یو ډیره قیمتي خبره علما ولیکلې ده وې چې کله یو سړی کور ته ترکان راولي راوسته دې د پاره دی چې زما په کور کې د لرګي کار دی تماله دا کار د لرګي وکه زما کور کې ارماری ته ضرورت دی کټ ته می ضرورت دی یو ډیکس ته می ضرورت دی کرسۍ ته می ضرورت دی میز ته می ضرورت دی دا لرګي واخله تماله دا سیس جوړ کا علما لیکي وې چې کله دا کاریګر لګیا شي او استاد لپاره چې کوم یو سیستم د نظر دی او کوم سیستم مطلوب دی غدل جوړی نو معلومه خبره ده کله پدی کې سټک خرابېږي کله پدی کې اره خرابېږي کله پدی کې میخونه کم شي دی لګي خپل اغه اره برابرې دی لګي خپل اغه سټک برابرې نو چې چا کور ته راوسته دی او کوم مالک دی ا دې کاریګر ته دا نه وای چې تا نه بزو د ورځې د دیاړې نه دی اری برابرولو چې کم ټیم دی داغي پیسې بدنه کټ کوما دا ورته نه وای چې تا کوم سټک به خراب شو دا غي کوم ټیم په لګیدلې دا غي ټیم پی سي بدنه کټ کوما دا ورته نه وای چې کوم میخ وغیرہ در سره کوم هغه برابر اول په دې لشل منټ لګیدلیو دا غي پی سي بدنه کوم نه دا ورته نه وای بلکې کله ورځ چې پوره شي هغه ته ټوله پیسې په اخر کې وس پاره علماء لیکلي دي اغه ته پته د مالک ته د ارتی ری هم زما دی کار د پاره سټک جوړی هم دی زما کار د پاره دی هم زما دی کار د پاره لګیا دی هم دی زما کار زما د مطلوب او مقصود تر سره کول د پاره دی لګیا دی او مهنت کوي د اری د جوړول هغه وخت پیسې د نه نکټ کوي سټک او آلاتو د جوړول هغه پیسې د نه نکټ کوي ولی زکاغه ته پته ده چې دې عمده زما سیس جوړول د پاره تیارې کوي عمده غرنګي علما ولیکلي دي چې د عالم خوب الله په عبادت کې ولې شماري زکه دې دا خوب کوي عمدی د پاره چې بیا دې ځان برابر کړي زب خلکو ته قران څنګه خېمه
زبا حدیث څنګه خیمه اومدی د پاره چې یو څو منټه دې آرام وکي سترګې لګي پټي کی پدی غرض باندې چې زلګ آرام وکم بیا قران او حدیثو دې خودنی ته الله می برابر کی علما ولي کړی دي امدغه یو نکتی د وجنه نوم العلماء عباده الله د دې علما د دې طلباء دا خوب هم الله په عبادت کې شماري او یوازې دا هم نه یو ډیره قیمتي خبره علماء لیکلی ده او دا زما د خوب پیغمبر وینا ده وای چې کله د قیامت ورځ شي هغه شهدا چې د دین سر بلندۍ دپاره هغې خپل ځان د الله د دین دپاره نظرانه ګرځولی خپله وینه یې د الله د دین نه قربان کړې وه خپل بچي یتیمان کړي وو خپله کور والا یې کونډه کړې وه خپله مور یې بوره کړې وه او دې د دین د سربلندۍ دپاره جهاد میدان ته تللو خپل ځان یې قربان کړلو علما لیکلی دي وایي قیامت په ورځ باندې به د دغې شهید د بدن هغه وینه راخیستل کیږي او بل طرف ته د علماو د قلم هغه سیي چې د دین خدمت پرې کړی دی د قرآن آیاتونه پې لیکلي دي د خوږ پیغمبر حدیث مبارکه یې پې لیکلي دي د فقه او د دین مسایل یې پې لیکلي دي او د په هغه سیایې سره هغه قلم سره د دین خدمت کړی دی علما لیکي وایي د شهید هغه وینه به راخیستل کیږي او بل طرف ته به د علماو د قلم هغه سیایي راخیستل کیږي وایي دا د علماو د قلم هغه سیایي دا به د شهید د وینو نه د الله په در کې ډیره افضله ګرځېږي او د دې وجه علما ښیي وایي نبی مهربان صلی الله علیه وسلم ولې دا خبره مونږ او تاسو ته کوي چې عالم د قلم هغه سیایي دا د شهید د وینې نه افضله ده د دې وجه علما دا ښیي وی انبیاء په میراث کې چې څه پریدي د علماو ته پریخي دي وی عالم په منزله د زوی د بادشاه دی او مجاهد دا په منزله د خادم د بادشاه دی علما لیکي وی د بادشاه زوی دا په مقابله د خادم کې بهتره وي علما دا د انبیاو وارثان دي مجاهدین دا د انبیاو خادم دي او خادم په مقابله کې وارث دا افضل او اولاوي د دې وجه علما او مسله دا لیکلې ده وي عالم هغه مقام او مرتبه الله خودنې دپاره مونږ و تاسو ته د خوږ پیغمبر په ژبه باندې وایي وایي قیامت په ورځ باندې د عالم د قلم هغه سیایي دا به د شهید د وینو نه اولا او افضله ګرځېږي او تاسو ته ما مخکې روایت ذکر کړلو قرآن عظیم الشان کې الله جل جلاله تر د قیامت پورې ټولو انسانانو ته یو ارشاد فرمایلی دی الله قرآن پاک کې فرمای شیطان الله سره دلایل شروع کړ الله ورته وی ملائکو ته شیطان ته اسجدوا لآدم تاسو آدم علیه السلام ته سجده ولګوئ شیطان د سجدی نه انکار وکړلو دا ډیره قیمتي نقطه ده ډیر په توجه سره واورئ شیطان الله ته وایي الله زه آدم علیه السلام ته څنګه سجده ولګو خلقتنی من نار وخلقته من طین وفي روایه وفي آیه اخرى اسجد لمن خلقت طینا الله ته وایي الله زه آدم علیه السلام ته سجده ولګوم زه دې د اور نه پیدا کړی او دې دې د خټې نه پیدا کړی په اور کې رفعت او بلندی ده زما دې خبرې ته ډیر ډیره توجه وکړئ سخت په غور باندې واورئ الله جل جلاله شیطان ورته وایي اسجد لمن خلقت طینا زه هغه چا ته سجده ولګوم چې څوک دې د خټې او د خاورې نه پیدا کړی دی یو عالم ته ځکه په دې وخت کې مفسرینو لیکلي دي الله ملائکو عزازیل او شیطان ته حکم د سجدې د دې وجه نه کړو چې الله تعالی آدم علیه السلام له علم ورکړو وعلم آدم الاسماء الله له علم ورکړو نو ځکه الله ملائکو ته حکم کوي الله عزازیل او شیطان ته حکم کوي اوس جدول آدم آدم علیه السلام ته سجده ولګوي عزازیل او شیطان د عالم د عظمت داغه د احترام او داغه د قدر نه انکار وکړلو علما ولیکلی دي وی په دې انکار باندې عزازیل او شیطان الله تر د قیامت پورې ذلیل او رسوا وګرځول الله جل جلاله نقد په هغه وخت کې عزازیل او شیطان د جهر نه خارج جنت نه خارج او بهر وګرځول
وي دا صرف الله د علم د علماء هغه مقام خلقو تخکاره کوي وي ملائکی الله را پاسي او ادم علیه السلام تی سر به سجود ګرځي د علم د وجه دا چې بیا کله عزازیل او شیطان انکار وکړلو الله د جنت نه راوستلو اوس علماء دو خبرې لیکلې دي الله دې مالا پسمه توګه دا اخیری خبرو د بیانولو تاسو لدی الله پسمه توګه په دې باندې عمل کولو توفیق نصیب وګرځول کی علما لیکي وی دو خبرې الله مونږ ته په ګوته کړلې یو لاره او یو خبره الله دارا په ګوته کړله چې ملائکو آدم علیه السلام ته سجده لګولې ده دوی ملاره او دوی مخبره الله دارا په ګوته کړله چې عزازیل او شیطان آدم علیه السلام ته د سجدی لګولو نه انکار وکړلو دواړه خبرې او دواړه لارې الله را وښودلې او د دې انجام یې را وښودلو چې چا سجده ولګوله الله هغه ملائکو له یو عزت ورکړلو د ټولو نه اولنۍ سجده آدم علیه السلام ته د علم د وجې نه اسرافیل علیه السلام لګولې وه الله عزت ولدا ورکړلو چې په تندي د اسرافیل علیه السلام باندې څومره قرآن پاک دی الله ټول قرآن پاک د ده په تندي باندې ولیکلو او عزازیل له سجدې نه انکار وکړلو د علم د قدر او د احترام نه انکار وکړلو الله د جنت نه هم را وستلو او الله ذلت او رسوایی هم د مقدر وګرځوله دواړه لارې الله را وښودلې اوس موږ او تاسو له الله اختیار را کړی دی وهدیناه النجدین الله وی ما خپلو بندگانو ته دواړه لارې ښودلې دي الم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبه وما ادراك ما العقبه فك رقبه او اطعام في يوم ذي مسغبه يتيما ذا مقربه او مسكينا ذا متربه ثم كان من الذين امنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمه اولئك اصحاب الميمنه الله دوار الله لروفو دلي يو طرف تدع علم دع علماء د طلباو دوی سره د ناستې دوی سره د خدمت دوی سره د مینې دوی سره د ملاتړ جوړېدلو لار الله را وښودله چې دا بدله مقام او مرتبه درکوي او بل طرف ته لاره د علماو د علم د طلباو د حافظانو د قاریانو د شیوخو او د مفتیانو سره د بغز د حسد د کینې او د هغې د قدر او د احترام نه کولو اغه انجام او لارم الله را وښودله چې ګوری دا لاره د شیطان ده دا لاره د عزازیل ده دا لاره د ذلیلو خلکو ده دا لاره د رسواو خلکو ده او دا لاره د بې قدرو خلکو ده دواړه لارې الله را وښودلې اوس په علم به الله ما او تاسو ټولو له عزت راکوي او دا عزت به دایمي وي په علم باندې به الله ما او تاسو ټولو له یو رفعت او بلندي راکوي او دا رفعت او بلندي دا به دایمي وي دا به ازلي وي دا به ابدي وي دا به سرمدي وي ما او تا به پې خوشحاله یو قسم دی الله علم له یو لوی مقام او مرتبه ورکړې ده دا درې جمعې مسلسل د علم په موضوع باندې څو خبرې مونږ عرض کړلې دا صرف په دې باندې چې مونږ او تاسو خپلو کشرانو نه کار واخلو قسم دی که علما هم ته جوړ کړه چې هر څومره بد شي هر څومره بد شي په کور کې به د نورو بچو نه د عالم بچی ښه وي راله او ما و تا به پې خوشحاله یو دنیا کې به هم پې خوشحاله یو قبر کې به هم پې خوشحاله یو او آخرت کې به هم پې خوشحاله یو او الله مکه الله مکه که زمونږ و تاسو په خپلو کورنیو کې عالم نشته دی علم نشته دی نو بیا یو لاره شریعت مونږ او تاسو ته راښودلې ده چې که علم خپلې کورنۍ ته راوستل غواړې عالم د زړه نه بې غرضه بې مقصده بې لالچه د هغه خدمت کوه او هغې سره مینه ساته الله به ستا په خاندان کې علما پیدا کوي او عجیبه خبره دا ده وی که عالم سره دې لږ هم زړه کې څه وساتل تر د پنځلس پشتو نه په بره باندې تقریبا اولس پشت علما یادی د پنځلسو پشتو نه په بره باندې پنځلس پشت څه معنا اول زوی دی هغه نه کته نوسی دی هغه نه کته کړوسی دی هغه نه کته کودی دی هغه نه کته پردی دی او داسې تر لس پشته پورې نور روان شه علماو لیکلي دي یو عالم پسې چې یو سړی څه ووایي یو عالم پسې تر د اولس پشتو پورې الله د ده په کورنۍ کې عالم نه پیدا کوي څومره سخته خبره ده
اول سطر پښتون پورې الله د په خاندان او د په کورنۍ کې علما نه پیدا کړي. د دې وجنا کما او تاسو ټولو دغه اراده وي چې علم خپل کور ته راولو، خپل خاندان ته راولو، خپل فروع او کشرانو ته راولو، علما سره به د زړه نه مینه کوو. او دا به نه کوو چې عالم سره مونږ ټوپک په اوږه باندې کېږدو، بدماشي ورسره شروع کړو، هر ځای کې چې پاتې کېږو. اکه نن دا محله ده، که سبا بله محله ده، که هغې نه وروسته بله محله ده، که بله محله ده. زه تاسو ته یو خبره وکړم، زور د زورور سره ښکاره کول خوند کوي. هغه چا سره زور ښکاره کړه چې ستا د مقابلې دی او ته پوهېږي چې دیم زورور دی، زه د ده مقابله کولی شم. عالم سره به څه زور ښکاره کوي؟ هغه غریب خو نه چا سره جنگ کوي، نه چا سره جګړه کوي، نه دې ګریوان ته دردانګي، نه تا ته کنځلې کوي، نه به درته بدې ووایي. نو هغه سره د زور کولو یا هغه سره د مقابلې کولو څه معنا لري؟ هغه چا سره مقابله وکړه چې ته پوهېږي چې دا زما د مقابلې دی. عالم سره مقابله کولی هم نشي، سره د دې چې دی نه کوي خو ته بیا هم نشي کولی، ځکه هغه په شان باندې قوت ته الله جل جلاله پروت وي، قوت رسول الله مبارک د دعاګانو پروت دی. او پاور چې د الله په شان باندې د چا وي، هغه یقیني چې بیا زورور وي. خو قسم د تخرم ګورې، ما ځان دپاره یو خیرخوا ورور وګڼئ چې دی مونږ ته څه وایي. دا یو ورورولۍ خبره راته کوي. علما الله ته ډېر خوښ دي، دا الله ته نیازبین خلک دي. اول په خپله کورنۍ کې علم راولئ، کنی د علماو سره مینه وکړئ. که دام نه وه نو شریعت صراحتا مونږ بیا منع کړي وو چې علماو سره د بغض د کینې او د حسد نه بیا ځان لرې وساته، کنی فتحلک رسول الله مبارک وایي هلاک بشي. الله دې ما او تاسو ټولو له په دې ټولو خبرو باندې په کلکه توګه باندې عمل را نصیب کړلی کې. هذا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.